پخم دیوال ولو زه شکر دې چې دا بډاګي د اصليت ته پته ولګي دا یعنی زما په خپل بده یا یقین کولو یا دا هغه اوسم ته مخیش جوړ کیو ما سره دې دروغ مینه کولا خنو زما باره کې څه خیال دې زالې مې او چکړه سه مرې رانا دا سه پر دې غړي بيزي بدر باندې وکړم نو صدې خیال دې خپل جوړې ته ما ور گزارې وکړه زما جوړې دې کمزورې ده ته یو ځل ته نه لاندې وګورځې دې نو په لاسونه باندې دواړه ما شي بيبي نه بده دین شي او نه د سادین دې د جوړې نه پر اپریوتو باندې کستاړو کې ماتيږي او کنه نن بدر باندې زه د خلې دا پانټ ماتومه ولې تا ته پته نشته دا ته په دا خمه شو کنه دا ته هم کنه د خدای مونږه وی دا نه شرم نه درځي په کومه خپل باندې ما سره د مين خبرې کې زرګ شر دې نه مخ پر راکوا اوس ما مې مودې په خپل ځل کې زیور کړې دي دا سي موه ګل مکی دا سي موه دا نه بغیر خو بس دا سي شم دا کپوډر بغیر پودر و پزان چکونه وا وستا پزان چکونه وا ما ما دا بزو چې پر دې غزان رازا رازا چې نه رازا سپچو تم پچاوړې ته لېنی زمانو مم پډا خان دې پډا خان وخت پدې شم رښتیا وته یا سړی لا نو خو دا د چنه کور ته ولاړ شو څه سوال مې نه پوهته وکړو تاسو خپل ټول سامان راوړو زمونږه کالې خو واپس کړئ کنه یخزه د ځان لی ونه مجوړوا اپ خپل خونه دتلې ستاخ بډای کی د کوره چړلې دا او زمون هیڅ نرتی شکر با سچ راپورټ را باندې نه دکړې کی نیوز پم شپې پټانه کی وی یا سړیا د یره نه ممرا سالو شپږ ټولې کالې کورا لراکو سو کفر خو وو نشي هغه جنیاره سره اتلا ځان سره به راولو کالې به دې قبضه کو بیا به سره ګورو خزې بیا خو به وسره ګوري خو چې هغه زوی بی وقوف به دې سوي هغه په تندر باندې ولا دا کالې ساغه نه دی کړې او نه د زوره خبر دی یا سړیا دا شیطان مورا خدای به خیر کړي ګوره خزې چرته مو نه ټکې څخه کار مو ورسره نه دی کړې یا خدای پاکا ته ته په کوم ورځ پیدا شوې ته فکر مکوه کالې به دې زره اخلم مور او پلار مې وی چې ته د خالی په ورځ پیدا ګوره خدای څه پته نه لګي زه ورځم چې دا تماچا را واخلم خو سړیا تا خره بیا به تماچا راخلې دا ویلا پاره خو زه کافی ما راځه ما سره مور ته پته در سم ثانې دارې ماما ګوري تا ما ته مخکي ولې نه وې چې په ډار کې زما چلو به ورځه دا وا ته پښ پلا شړلې دا يرورا تو خدای خو وادلم نه وای راغلی نو بیا نه څه خبرو خوره نور خبره پیدا او پاسا او ماته کورو خیا چې د خپل له خوځې د بيزتې بدل ستواله اے ماما جی بدلم ته اغسته وې نو دا ټول خورو کوه کالم ته روړې وې دا ټول خورو خبر نه زلو به خوځې مونږ ته سپک کتل دي خندانه پورې کړی دا والله چې د ګولو باران پیدا لوکم ها ډېر کرستاري او دنګور مونږ سره بولم هغه دا خان ما
خپل رضا شي. اورې زما په خیال داغه خلک دي چا چې اوس مونږ خبره کوله. زما په خیال دي اوبه وړي ټوپې بالا هاته. او وروره دا ما خلک دي ښه ده تاسو لږ کښېنئ مونږ خپلو کښې سلات وو. ته راځه وروره راځه لوڼې تم راځه. مخسي دا ژر سم رپېږي دا بلا راته ډېره خطرناکه ښکاري. بسړیا ته خو اس د یارې نه مړ شوې. زما په خیال دی چې دواړه په خپلو کښې سلا کوي چې د دې کالو نه والا څو تورې کالې ورکړو یا به را سره دا چینی پرېږدي. یاره زه خو یم چې دا چینی خو چې په شل کاله کښې پرېږدي توره تیاره ده. تاسو دواړه لږ دننه را شي. مخدي زما خالې ډوډۍ را لګړې ده زه چې دې ورځو. هسې د خېټې خوري. دا ما ستا د مړي ژوندي دپاره د غم خادې دپاره تا له کنوینس واخېستو چې ته چېرته ځې راځې چې پریشاني در ته نه او انشاءالله ډرایور به دې بډه خی. کله خپلو ماشوکولو موټرې راولي راډو راولي او تا ما له دا سیکل راوستو زه تاته د دې قابله ښکارم. ګلمکۍ زما ګلمکۍ زه د پخوانۍ زمانې موسی خان جوړېدل غواړم. موسی خان خپلې ګلمکۍ له خرګاړې اخېستی و. زه ډېر ګرځېدم ما ته خرګاړی میلاو نه شو نو ما دله دا سیکل راوستو او د واده نه پس لکه د هر ځای نه سینجي راوواله دا به درته پکې ولګوم. بېغمه ګرځه کم خرچه بالا نشي. هسې دروغ وایي. ما دې خدای وایي د داسې کل د باچا ډوکمان نه را پش کړی دی ما ته وګوره رنجینه اول به زه ستا کیس بندومه هغې نه پس به ته دی په کیسې کې او د سپي لکه رشته ګلمکۍ دا د ستا څه عزت څه خاطرې وکړي تا سره څه مینه کوي چې تا پسې داسې کل راوستو. زه به تا پسې کروزر راولم بلکې ټیکټر راولم بلډوزر راولم. خو خدای ته وګوره د دې غل په خبرو کښې مراز دې ما سره په رښتیا مینه کوي ته د دا سیکل ما ته هوایي جهاز هم زیات دی. اسلام آباد غرونو کښې پرتی غرې کښېنه مړه زما دوست خیرات کړی دی که نه که دې خوښې چڼه مېوې پخې ده چې ګرمه ګرمه چڼه مې وخورو څنګه دې خوښه راځو. دا بډه ګیان به مړه تازه ډرایوري کوي هلکه بډاګۍ درخواست ولیکه بیا بېګم صاحب ته ښه چې راځه ګلمکۍ هلکه بډاګۍ دروازه کولو که بېګم صاحب ګلمکۍ یا خدای پاکه نو اوس دا ګلمکۍ به دې مندانو سره د مینې سندرې وایي.